بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. نو منګه دا مامور به ویل چې دوه قسمونه دي. اول یو مامور به مطلق علی الوقت او یو مامور به مقید بالوقت. مقید بالوقت چې دای بیا څلور قسمونه وو چې وخت دا مؤدد لپاره ظرفي سبب وي د وجود لپاره او شرط وي د ادا لپاره دای لپاره مثال وقت الصلاه او بیا درنه مرمو ویلو چې دا وخت معیار وی د مامور به لپاره وخت معیار وی د مامور به لپاره سبب وی د وجود لپاره او شرط وی د ادا لپاره او دا غي لپاره مثال منګه د رمضان مبارک روزي ویلې وي چې رمضان مبارک روزي دا وخت لري لپاره معیار دی او د جسنیت کو عقب بکی د مسافر په بارکه دغه چې مسافر پکې د واجب اخر نیت کولای شي او مریض پکې د واجب اخر نیت نشي کولای ځکه چې دا پای چې تقدیری سره د درې قولونه پکې شو او د نفل کې د مسافر پکې د نفل نیت کولای شي کنه شي کولای نو بریګه د امام صاحب رحمت الله علیه نه درې اقوال دا دوا اقوال یو د امام حسن رحمت الله علیه نقل کړه او د ابن سمعان نقل کړه حسن وایي چې سب د کم نیتو کو اقا نیت برابرۍ کې ځکه چې دا رمضان د په حق بشان د شعبان دی او په شعبان کې هر قسم نیت صحیح دی نو دا شان دی بدای کې د نفل نیت کوي اگر فرض نیت پکې نو صحیح او دا دویم نمبر دا چې امام ابن سماع رحمت الله علیه امام څخه نقل کړی دي چې بری فرض کې په واجب اخر کې د لپاره فائدہ ده فائدہ پکې دا چې د غاړه په ازادي کې کله نه دا روجي لاړلې ا دې مړ شوند دي روجو په نقصان دغه نشته نه سزا نشته نه وامه کې چې کوم قضا روجي د کړی دای په قضا دای په تاوان به دای په سزا ورکړي ولا او په نفل کو خدا خبر نشته نه لہذا نفل نه چیږي او روجه دا فرض دا قضا دیندا سیکي واجب اخر پکې سیکي او دریم نمبر د مامور به مقید لپاره قسم دا ده چې دا مامور به دا وخت د مامور به لپاره معیار وي خو سبب نه لري لپاره سبب نه لري لپاره معیار مونږ ویلو چې دا مامور به ټول وخت راګیری خو سبب د دې لپاره دغه ټایم نشته نه او د دې لپاره څه مثال نه ذکر کړی دي یو مثال ذکر کړه قضاء رمضان لکه د رمضان مبارک روزه د په میاش کې ونه نیولې او د ورستو بیا د قضا راوړي نو چې د کله هم قضا راوړي او د روزه نيسي نو دا وخت به د مامور به لپاره معیار وي یعنی چې کورز لند وي نو دا روزه بلند حسابيږي کورز وګدي وي نو دا روزه به وګدي حسابيږي خدا نه چې مامور به دی او څو وخت به باج پاتې شي او سبب به دا وجود لپاره نه ځکه زمنګ باندې دا قضا لپاره هغه سبب دی کوم چې ادا لپاره د مخ کې دی باندې اختلاف تر شو زموږ په باندې دا قضا لپاره هغه سبب دی کوم چې دا ادا لپاره دی چې لاول په باندې اقیم الصلاه سره په باندې الله پاک فرض مونږ پټه باندې فرض کړو ادا کو چې دا کله ونه کو جو الله تعالی بیا قضا خدا قضا به مده اقیم الصلاه د وجه لازم نه ویګم نه باندې او امام شافعي رحم الله باندې فوات او تفویض ته واګي کې خبره درې دا مخکې شوی نو یو مثال د دې چې وخت دایره لپاره معیار وي او سبب نه وي د عادت لپاره د دې لپاره ډېر علما کرامو پټول نسخو کې د قضا رمضان لپاره مثال دی او بعضو چې نه په بعضو نسخو کې د دې دریم قسم د مامور به مقید چې وخت دایره لپاره معیار وي او سبب نه وي د وجوب لپاره د دې لپاره مثال ذکر کړه نظر مطلق نظر ویل کې منښت تا چې چا دا وی چې دا منت منل چې دا کار مو شودا بکوم کله مو شودا بکوم میا نظر په دوه قسمه ده یو نظر مطلق ده یو نظر معین ده نظر مطلق چې لکه مطلب داسې دی وای چې راځه به الله تعالی لپاره یو دوه روزي نسمه یا دا وای چې راکه ما دا کار وشو کنه زه به 15 روزي نسم خو د 15 روزو لپاره وخت متقرر نه کو او یو نظر معین نه نظر معین دا مطلب ده کچر د زما دا کار وشو نو با دسمبر په میاشت کې په 10 تاریخ باندې په زما روزي د دسمبر په میاشت کې په 10 تاریخ باندې په زما روزي ندی ته نظر معین ویلېږي څورته ویلېږي نظر معین ورته ویلېږي او نظر مطلق چې بس درې نو نظر مطلق سره د لپاره مثال ذکر کړل دی ځکه چې نظر مطلق دا روزه چې کله دی نشي نو د لپاره دا وخت هم معیار وي او سبب نه دی وجود لپاره او بچا په کې دا ویلي چې سبب دا نظر دی او دا دلته کې مثال صرف دا نظر مطلق ته د نظر معین نه دی ځکه نظر معین کدي ته ګوري چې سبب دغه نظر دی د نظر مطلق سره مشابهت لري او کدي ته ګوري چې را دا
څنګه چې د رمضان مبارک روزه کته په دغه ورځ باندې په رمضان مبارک روزه کې صرف مطلق روزه دیونه ولا او تعین دی پکې ونه کو نه رمضان مبارک روزه دی کې بل دی نه کې دغه شانتي چې کله تا وي چې د آینده میاشتې په 10 تاریخ باندې با په دسمبر په 10 تاریخ باندې با زما روزه نه په 10 تاریخ باندې اسی وګه ته پاتې شوي نو هم بس دغه نظر معین د روزه به حسابيږي بل به حسابيږي او کله دغه ورځ باندې په 10 تاریخ باندې کته د بل نیت وکړو د بل واجب اخر نیت وکړو په 10 دسمبر باندې خطابي چې زما نظر معین روزه نسم کړه او تا په 10 تاریخ باندې د نیت وکړو په 10 دسمبر باندې چې زړه د کفاري روزه دي سما نو اوس به دغه واجب اخر سره برابر دغه واجب اخر به برابرېږي او نظر معین د روزه دي نه کېږي نو کدی ته ګوري نو دغه مشابهت ده د قضا د روزه سره ده لکه پوه شو به باندې وګورئ د بیا مخکې او یکون معیارا له یا به دا وخت د مامور به لپاره معیار لا سببا سبب بنوي داګه لپاره پدې کې په دویم قسم کې فرق څه شو چې دای لپاره هم دا وخت د مامور به لپاره معیار او د دې لپاره هم دا وخت د مامور به لپاره معیار او الته کې هغه سبب وو د وجوب لپاره وایي به باندې الته موږ ویلو کنه چې سبب دی نو سبب څه دی سبب وجوب څه دی نو په دې کې څلور اقوال موږ ویلو چې یا خو هر ورځ سحر دی یا هر ما دغه شهود شهر دی یا شهود شهر الاول نه ورځي وایي به باندې الته موږ ویلو کنه و دې لپاره دا سبب نه لکه قضاء رمضان عطف على السابق ده بل مخکینی ما دی او هو النوع الثالث من الانواع الاربعه المؤقته هذا مؤقت كم سلور اقسام دا پای کې سلور دریم قسم ده فان وقت القضاء معيار ذاك وقت قضاء دا معيار دی بلا شبهه بغیر د شبهه وسبب وجوبه او سبب وجوب ده هو شهود الشهر السابق اغا راتل حاضر کېدل د مخکینی میاشتې د کم میاشتې د وجې نه چې په ده باندې ادا لازم وه د هغې میاشتې د وجې نه په ده باندې قضا لازم ده لا هذه الايام دا ورځې نه دي په کومو کې چې دی دا روجې نیسي دا ورځې نه دي فإن سبب القضاء هو سبب الأداء ځکه د موږ باندې سبب د قضا حق شي کم چې سبب د اداء ولم يعلم حال شرطیته او د شرطیه چیرې دا وجوب ادا د پردا شرط دی کړنه نه پته نه لګي وظاهر دا چې العدم د پر شرطیت نشته فانه اذا لم يعلم ذلك كلام معلوم نه وي تعین د وخت نو په اي وخت يكون شرط نو بیا کوم وخت دی پر شرطي نو شرط دی لپاره نشته او صرف دا یو خبره بلې کړه چې دا مامور به لپاره وخت دا معیار دی نه سبب دی د وجود لپاره او نه شرط دی د ادا لپاره لکه پوه شوي یو مثال هغه چا ذکر کړی دی مامور به موقت دریم نمبر لپاره دا قضاء رمضان ووقع في بعض نسخ او په بعض نسخو کې دا د دې لپاره مثال ذکر کړل شوی دی والنذر المطلق ونذر مطلق فإن وقته معيار له ځکه وقت هم د نذر مطلق د روجي لپاره ولې نذر مطلق د روجي لپاره اصل نذر مطلق نو چې ته چې الګه دما کدا کارو زه به وصل په خیراتي ورکوم نو او زمون د لپاره دا مثال نه جوړیږي وایي به باندې فإن وقته معيار له وليس سببا لوجوبه او دا سبب نه لوجوب د پاره وانما سببه هو النظر سبب خدغه نظر ده واما النظر المعين او نظر معين تره فقيل انه شريك للنظر المطلق في هذا المعنى او نو چا ویلي چې دا مشترک دی د نظر مطلق سره په دې معنی کې په کوم معنی کې په دې معنی کې لکه څنګه چې دا نظر مطلق د لپاره وخت معیار دی دغه شان د نظر معین د لپاره وخت معیار دی څنګه چې وخت سبب نه لري وجوب د لپاره په نظر مطلق کې دغه شان ته وخت سبب نه لري دا وجوب د لپاره په نظر معین کې څنګه چې د په نظر مطلق کې سبب د وجوب نظر دی دغه شان په نظر معین کې سبب د وجوب ترنده نظر دی لکه په دې پوه شوي ها وانما يخالف في بعض احکامه دا نظر معین د نظر مطلق نه په بعض احکامو کې جدا دی و د نظر سره د مطلق قید ولې ولګو د نظر سره د مطلق قید ولې ولګو نو د نظر سره د مطلق قید ځکه ولګو چې دا نظر معین د نظر مطلق سره په بعض سوزونو کې جدا دی او بعض سری هو اشتراط نیت التعین چې په دې کې شرط کړل شوی دی نیت تعین شرط کړل شوی دی نیت د مطلب دا چې په نظر مطلق کې به تعین کې او په نظر معین کې به تعین نه کوي مطلب دا مخکې نه تا وي چې په 10 سپتمبر باندې به زه روزي نیسم نو په دغه 10 سپتمبر چې کله هم راغی کته د شپې نه تعین ونه کو جو خیر دی
خو په نظر مطلق کې کته وی چیرې زمانه اگر زبر روزي نشم او سبا ست بدن کې خدای پاک واچول چې روزي نشم نو د شپې نه به د روزي نیت پکې نو دا په نظر مطلق او په نظر معین کې یو فرق دا شو پوه شئ وعدم احتمال الفوات او دا احتمال د فوات نه لري د فوت کېدو احتمال نه لري د فوت کېدو احتمال نه لري لکه نظر مطلق او نظر معین دا نظر مطلق چې کله ته هم کې کنه دا د فوت کېدو احتمال نه لري او نظر معین چې تا دا وې چې په 10 دسمبر باندې بدل روزي نه سما او په 10 دسمبر باندې روزه ونه نیول دغه روزه قضا پتا باندې لازم ده لکه پوه شو به معنی نو ولذا قيده به د دې وجه نه مصنف رحمت الله علیه د نظر سره مطلق قید لګول دي والظاهر ظاهر دا وس په دې باندې اعتراض ده والظاهر نه اعتراض جواب کوي چې دا خو بیا 15 قسمونه شولو یو وخت صلات شو یو دغه شو د رمضان مبارک روزي شوه صوم رمضان یو قضاء رمضان شو او د قضاء رمضان د نظر مطلق او یو قضاء رمضان نظر مطلق یو بګ نظر معین شو او یو بګ بل سبا سبق حج روان دي نو دا و پنځه شول اته چې مامور به مقید نه دا څلور قسمونه دي نو چې دا نظر معین دی په حساب کو دا ټول پنځه قسمونه بیا راځي نو نظر معین په جدا قسم نه لري بلکې کبابات دي د ګوري چې دا نظر دی د مطلق سره وي او کدي د ګوري چې احتمال د فوات لري نو دا بیا د رمضان مبارک د رجوع سره د مشابهت ده نو الظاهر ظاهر ده ان النظر المعين چې نظر معین شریک دی د رمضان سره فی کون الايام معیارا له پدې کې چیرې دا ورځ څنګه چې د رمضان مبارک د روزي لپاره ورځ معیار دي دا شاندري لپاره د معیار دي وسببا للوجوب او سبب د وجوب لپاره بعد ما اوجب على نفسه في هذه الايام رسل نه چې دا لازم کړ په خپل ځمنه په دې ورځو کې لکه پوه شو به معنی وان قالوا دي علماء کرام ویلي بان النظر سبب للوجوب چې دا نظر سبب د وجوب لپاره والحاصل حاصل لره ان النظر المعين شريك لرمضان في بعض الاحكام چې په بعض احکامو کې نظر معین د رمضان سره جنن دا شریک دی په بعض احکامو کې چې وخت د لري لپاره سبب د وجوب دی او کدی ته ول قضاء رمضان په بعض اخر او په بعض کې کوته د ګوري نو دا د قضاء رمضان سره جنن دا مشابهت لري چیرې دا وخت په دې په خپل ذات په دوا سبب وجوب نه لپاره فالحق بايهما شئت نو ته د کم پور کدا تړي کبه دویم نمبر پوری تړي هغه دریم نمبر پوری تړي نو نظر معین پای پوری تړه وصاحب المنتخب الحسامي جعل النظر المعين من جنس صوم رمضان او منتخب حسامي والا صاحب د حسامي چره نو حسامي د انوار په شان د اصول کې ته په ځمه درجه کې ویل کېږي نو اذا نظر معین دا ګرځول لري د صوم رمضان د جنس نه ولم يذكر قضاء رمضان قضاء رمضان بګین ذکر کړه والنظر المطلق من اقسام الامر المقيد او دا نظر مطلق دی کنه دا د اقسام د امر مقید نه ذکر کړه دی بل هو مطلق بلکې دا د مطلق نه ذکر کړه دی چې لکه څنګه زکات او صدقه فطر دا چې کله ته هم ادا کو نو په ادایګۍ سره هغه ادای حسابي غذا نه حسابي نو دا نظر مطلق هغه هم دغه شان دی دا مامور به مطلق سره حساب کړه مقید کی رسم نه شمار کړه دی نو پوه شئ ومن ادخلهما في المقيد نظر الى انهما مقيدان بالايام دون الليالي هذا تمحل او بعض کسانو بغیر کړی دا کنه بعض کسانو بغیر کړی دا چې دا قضاء رمضان او نظر مطلق یو شان دي ځکه چې څنګه قضاء رمضان دي نو دا د ورځې د رمضان مبارک قضا ادا کیږي دا شان د نظر مطلق د ورځې د ورځې ادا کیږي نو دا از یو حیله ده ځکه روزه کوی دي ته د ورځې د شپې خو ته سګلوجي نشي نه لکه پوه شو به معنی وهذا تمعن وداسي وحيله ده ځان د خلاصولو لپاره نور هر څه ته پر روزي صرف د ورځې کېږي د شپې نه کېږي بیا وایي وتشترط فيه نية التعيين ولا يحتمل الفوات بخلاف الاولين چې په دې کې د دې مامور به مقید دریم نمبر قسم د دې حکم دار چې د دې لپاره تعیین د نیت هم شرط او احتمال د فوات نه لري مطلب دا چې د شپې نه مته د نیت کې چې سبب زړه قضا د رمضان مبارک روزنی سما یا ته د نیت پکې چې د نظر مطلق روزنی سما دا پکې که مطلق دا اسی دی مډډی نه کېږي خراس کاکتا اته عزت باندې روزه کما او بیا چې روزه ختم شول بیا چې زدا و په حساب شي دا په قضا رجوع کې حساب شي نو داسې پکې نه حسابېږي اول نه مته دا تعین بکې چې سبا چې دا کوم روزنی سما یا سار را پاتې دی او طبيعت ټیکټ ورته وای ځنن با قضا روزه ونی سما صحیح ده او احتمال د فوات نه لري مطلب دا چې لکه د رمضان مبارک روزي کده په خپل وخت نه فوت کیږي نه خدا کته هر کله نسی
هر کله نشي خو دا باندې باندې کېږي نه دغه باندې شته مطلب دا 2025 روزي دي کته په 2050 کې نشته نو څه ګناه را باندې شته دمو په دې باندې امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ یوم یا روزي دی ونه نیوي او انده کال 2024 روزي دی ونه نیوي د 2025 روزي را باندې رااله نو تا باندې با هم با کفاره ورکوم بروجونی سي کفاره بولی ورکه لکه چې تاسو سستی کړی نه سستی د وجه نه بعد او قضا بولی نشي قضا بدل نشي چې ادا کړی نه ويشترط فيه النية التعيين أو شرط كل شيء بديك النية التعيين ولا يحتمل الفوات أو احتمال الفوات الذي بخلاف الأولين فخلاف الأولين فوق قسمنا جو وقت دائرة بارزر فيها معيار يشترط في هذا القسم الثالث شعب فوت كدو معنی فوت کی دانا فوت کی اي شرط كل شيء بدي دريم قسم كده موقت نية التعيين بأن يقول تدبو نويت للقضاء جنيت مكرد قضاء روجي دا پارا والنظر يعني نيت مكرد نظر دا پارا ولا يتأدى بمطلق النية او نادا کی كده بمطلق النية سرا ولا بنية النفل او نبنيت نفل سرا او واجب آخر بل واجب آخر بنيت سرا لکه پوه شوي وکذا یشترط فيه التبييت او دا رنګ په دې کې تبييت شرط دی تبييت څه ته ویل کېږي و النیه من الليل د شپې نیت کول یعنی د شپې نیت کول ضروري دي لان ما سوا رمضان كله محل لنفسه ځکه چې رمضان مبارک نه ما سوا څومره چې هم ورځې دي نه دا ټول محل د نفل دی یعنی په دې کې تنفل ادا کول شي فيقع جميع الامساكات على النفل نو ټول امساکات یعنی څومره چې هم ته د خورس کا کو د جمعه ځان منکه نو دا ونفلي حسابيږي که څومره ما لم يعين من الليل الصوم العارضي صبر چې معین نکړي چې د شپې نه د عارض روزه لکه پوه شوي یعنی رمضان مبارک د میاشت علاوه چې دا څومره هم ورځې دي د کال نو په دې ټولو کې دا محل د نفلو دی یعنی چې کله هم ته په دې کې امساک کې د خوراک څخه د جمعه ځان منه کې دا بس دا نفلي روزه حسابيږي او چې کله د شپې نه نیت وکړي نو دا به الصوم نفلي بستاني حسابيږي بلکې دا عارض روزه چې تا کم نفل د کم قرض نیت کړه دا حسابيږي هو القضاء والكفاره قضاء وكفاره ونزل مطلق دي بخلاف النذر المعين بخلاف النذر المعين فانه يتأدى بمطلق النيه ونيه النفل فمطلق النيه سره ونيه النفل سره ادا کیږي تا وی چې په 10 تاریخ د دسمبر د میاشتې په تر وجنی سما او بیا په هغه ورځ اسی وګه پاتې شوې یا لنه نفل روزي نیت وکړو نو دا په دغه به حسابيږي ستاغه نظر معین ولا روزه به حسابيږي او کله واجب اخر نیت پکې وکړو نو نه حسابيږي ګورای ولكن لا يتأدى بنية واجب آخر لكن نه ادا کولای کی په دې کې پنځه واجب آخر سره یعنی کته په دې کې تقاضا او د کفاره روزي نشي نو دا نه حسابي نه راکېږي پوه شو به معنی ولا يشترط فيه التبييت او د نظر معین پر روزي کې تبييت هم شرط نه یعنی د شپې نیت کول شرط نه لانه معين في نفسه ځکه د ځل په اعتبار سره د خپل د ځان په اعتبار سره دا معین کړی شوی دا لا يقع الامساك المطلق الا عليه نبواقي کی امساک مطلق مگر پدې باندې ما لم يصرفه الى واجب اخر سو پر چې دی ونه ګرځي دی لره واجب اخر تا واذا لا يحتمل هذا القسم الثالث الفوات او دا رنګ دا دریم نمبر قسم دا فوت کېدو احتمال هم نه لري بل كلما صام له يكون مؤديا بلکې هر کله چې د دارو انده ادا کوونکی حسابيږي لان كل العمر محل له عندنا زکه دا ټول عمر د په باندې دی روزي لپاره محل له وعند الشافعي رحمه الله عليه ان لم يقضي رمضان قدر رمضان مبارك قزاران وړلا حتى جاء رمضان اخر ته پوری چې بل رمضان راغی تجب عليه الفديه مع القضاء نواجب د باندې فديه هم او جرمانه هم قضا به هم دا فديه به هم دا ولی جبرن له على التكاسل والتهاون چې د زور زبردستی راشي په باندې پاره د جبر چې د سستی او کاهلی د کړی دا داغي د وجن په باندې بخلاف القسمين الاولين بخلاف الاولين فوق قسمنا چار روجا منذ فانهما يحتملان الفوات دو احتمال الفوات لري اذا لم يؤديهما في الوقت المعهود کله چې دا په مقرر وخت کې ادا نه کړي فيكون قدم نه بقضا کیږي لکه پوه شو به معنی نو دا دریم قسم د مامور به مقید بالوقت منغوي چې دا وخت دغه لپاره معیار وي سبب نه وي د وجوب لپاره او شرط نه وي د ادا لپاره دای لپاره دوه مثالونه یو قضاء رمضان او یو نظر مطلق نظر سره د مطلق قید ولې ولا او نظر معین به کولې ولې نه نظر معین په سو کې د دې په شان د وسو کې دای په شان دي او د دې حکم وي چې بری کې تعین د نیت ضروری ده او د شپې نه پکې نیت ضروری ده او بل چې په دې کې دا احتمال د فوات نه لري او د لاولید په قسمونه احتمال د فوات دا لري زمون په باندې په فوت کېدو باندې فوت کېږي بلکې هر کله چې دا ادا کوي دا باندې حسابي غزا باندې حسابي پوه شو به نه باندې واړو